مسلمانانو په دې ملک کې چې ارزانه ده د مولا وینه ارزانه ده، په دې ملک کې چې ارزانه ده د قرآن د طالب علم وینه ارزانه ده. دا هغه مولا وینه چې نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي النظر الى وجه العالم عبادة، د عالم مخ ته کتل عبادت دی. دا هغه مولا وینه ارزانه ده چې نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي من دعا عالما، چا چې د عالم د ملاقات لاله فکأنما زارني، گویا چې دا سړی زما ملاقات لراله. زما د شيوخو د سپینګرو علماو خلق بی عزتۍ کوي، زما عزت نوجوان هم کوي، ابین هم کوي، انپړ هم کوي، لیکا پړ هم کوي. زما عزتمندو هر طرف ته نن د مولا مینه ارزانه ده. ابو بکر صدیق رضی الله عنه فرمایي نبی علیہ الصلوۃ والسلام خوب کې رااله زیدان سره د لاس سونی علما جهنم ته بوتلما، په جهنم کې څه خلق راته وښودل چې د هغوی مخونه د خنزیرانو او هغوی په اور کې سوځېدلي. زما عزتمندو د هغوی خوراک نوونه او پیپونه وي. نبی علیہ السلام نه ما تپوس کو اې د الله محبوبه دا څوک دي؟ وی نبی علیہ السلام راته وفرمایل چې دا هغه خلق دي چې د علماو بې عزتي کوي، علماو ته سپک ګوري. زما عزتمند مسلمانانو په دې ملک کې چې ارزانه ده د مولا وینه ارزانه ده، په دې ملک کې چې ارزانه ده د قرآن د طالب علم وینه ارزانه ده. دا هغه مولا وینه چې نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي النظر الى وجه العالم عبادة، د عالم مخ ته کتل عبادت دی. دا هغه مولا وینه ارزانه ده چې نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي من دعا عالما، چا چې د عالم د ملاقات لاله فکأنما زارني، گویا چې دا سړی زما ملاقات لراله. نبی تاسو د زما سره ملاقات وکړو. نبی علیه السلام فرمایي چې چا د عالم سره مصافحه وکړه گویا چې د ما سره مصافحه وکړله. نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي څوک چې د عالم په مجلس کې ناسته وکړي گویا چې د زما په مجلس کې ناسته وکړله. زما عزتمندو د دغې مولا وینه ډېره ارزانه ده په دې ملک کې. په دې ملک کې دغه مولا بې عزتي ډېره ارزانه ده. په سوشل میډیا باندې زما عزتمندو تاسو وګورئ زما د شيوخو د سپینګرو علماو خلق بې عزتۍ کوي. زما عزتمند نوجوان هم کوي، ابین هم کوي، انپړ هم کوي، لیکا پړ هم کوي. زما عزتمندو هر طرف ته نن د مولا مینه ارزانه ده. د مجموع الزوائد روایت دی زما عزتمندو چې کله په کوم ځای کې یو ناحقه باندې څوک عالم قتل کي الله جل شانه غصه تر هغې نه سړېږي تر څو پورې چې د دغې خلکو نه د دې یو عالم په بدله کې 6,000 خلک قتل نه کړي. 6,000. نن زما عزتمندو دا ملک چې د بربادۍ طرف ته روان دی، دا زما عزتمندو د دې وجه دا ده چې د دې ملک زما عزتمندو په دې ملک کې د مسلمان د عالم قدر نشته، د عالم قدر نشته. زما زړه غوښتل چې زه ډېر خبره کوم خو وخت راسه وفا نه کوي. مسلمانانو په دې خبره ځان پوه کوئ چې دنیا د عالم په آبادېدو آباده ده، دنیا د مولا د وجې نه قایم ده. او چې کله عالم نه بیا به زما عزتمندو دنیا نه پاتې کېږي، دنیا به ختمېږي. د الله والا نه بیا به زما عزتمندو دا دنیا نه پاتې کېږي.